انا خريو بچی دې د شتګرد یادوي تر پورې خان دی مکمل پختونه او داته چې درومې د پردو پلارو سالار صاحب داته چې درومې د پردو پلارو ښکاري چې سم شولې پاگل پختونه او باسین صاحب راشا پسملار ځانو پیژنه در سو بناسي په مورچل پختونه راشا راشا پسملار ځانو پیژنه در سو بناسي په مورچل پختونه او تر یوشتمه صدې ورسېدی زمیروی تر یوشتمه صدې ورسېدی زاز د کم ده د نوبل پختونه تل باچا خان بابا بخوب کی راضی کوي خمیش ده د کنزل پختونه تل باچا خان بابا بخوب کی راضی کوي خمیش در د کنزل پختونه او خلکو سپوږمۍ ته سفرونه کوي خلک سپوږمۍ ته سفرونه کوي تاله د کټ نه درځي چل پښتونه او د بېوسۍ اوښکې مې راشي په مخ د بېوسۍ اوښکې مې راشي په مخ محبوب چې وینم ستا هل پښتونه